الدین کلہ ادب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمان دے وی دین ٹول ادب ادب دے. س دین س دے دین ٹول ادب ادب دے. دین اسلام د دین اسلام اولنی پونی دین اسلام چکل شروع کی گی کنا د دین اسلام عمارت چکل شروع کی گی نو د اولنی پونی س شدا ادب ادب. د دین اسلام دا عمارت شروعات دا دسن کی گی ادب ادب نکی گی. بیا دین اسلام مونږ ته د هر سیز آداب خود دی ها د الف نواله د یا پوری چې سمره طرز زندگی دا کنه د دې ټول آداب چې دی لکه د اوبوس کلو نواخله تر باتروم پوری تر مسجد پوری تر قبر پوری چې سمره معاملات د انسان دی کنه د دې ټول آداب چې دی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته بیان کړی دی او مونږ ته را رسیدلې دی ها. مونږ او تاسو خو دې ته نه ګورو چې بس کوبس کو کروټی خو بس چې څنګه مو خړل او څنګه زمونږ خوخه یو څنګه په کم سیز باندې زمونږ زړه مطمئن کیږي. بعض ټیم انسان وګی کنه نو بس چې روټی څنګه وو خړل او په کومه طریقه باندې دا خېټه ډکه کړه پته نه لګي او یا بعض ټیم انسان تګي چې په کومه طریقه یو بوس کړي دا کمزوریانه مونږ او تاسو ټول کې دی ها. هر چا کې دا کمزوري ده. لہذا نن به مونږ د اوبو سکلو آداب وایو چې اوبو به څنګه سکي د اوبو د سکلو آداب څه دي. مونږ او تاسو ټول بس کو کنه تر نن تاریخ به مونږ وبس کلی خو نن به مونږ او تاسو صدا پته ولګيږي چې د اوبو د سکلو هم آداب شته او د اوبو د سکلو آداب څه دي. چې کله دغه آداب سره مونږ اوبس کو نو مونږ به اوبم سکو خپل ضرورت بم پوره کو تند بم زمونږ ماتيږي او ور سره به ثواب هم مونږ ته چې دې ملاويږي ها. کله چې مونږ او تاسو آداب او د سنت او خیال ساتو پاغه عمل باندې به زمونږ خو باسم ضرورت وي اوبس کل زمونږ ضرورت دی او به هم سکل کیږي ور سره بس کیږي مونږ ته به داغه اجر او ثواب هم ملاويږي ها ها. د اوبو د سکلو آداب دادی اولنۍ ادب چې د اوبو د سکلو هغه دادی چې اوبو په ناس باندې سکي ها. اوبو بس کی ناس باندې سکي په ولاړه به سکلو بنس کی ها. چې په ولاړه د اوبو سکلو ډیر غټ غټ نقصانات هم دي واغه مونږ یو طرف ته کومه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت ته ګورو ها. اولنۍ ادب د اوبو د سکلو دادی چې اوبو په ناس باندې سکي صحیح شو. دویم ادب دادی چې کګیلاس وی کپیالی وی کهر سوی دا به په خیلاس باندې نسی ها. صحیح ده کنه که چرته دا سی عذر راغو چې یاد د لاس انتهایی مصروف ده او یا چرته کې زخمی ده یا خوب ده یا مات ده نو بیا خیر به گس لاس باندې مسکل شي او چې عذر نه کنه بلا عذر به تاسو په گس لاس باندې وبنس کی په خیلاس باندې به بس کی لوخه په خیلاس کې نسی صحیح شو. ورپسې دریم نمبر ده اوبو تا بگوری تو اوبو د سکلو دریم ادب دا دی چې اوبو در تا چارا وڑی نو اوبو گورا چې اوبو صفا دی صفا ندی پا اوبو که خوب سپریوتی نی دا کتل سنت دی خواد تکبر نده اوبو بگوری بیا بیسکی صحیح شو. ورپسی سلورم نمبر دی پا دری و ساگانو باندی اوبو سکل پسو دری و ساگانو باندی دا نی چی بس گلاس رد سوکر اڈک کیو پسر باندی راواری خواد سنت طریقه دا ده د اوبو ادب دا ده چې اوبو په دریو ساګانو باندې وسکل شي. ور سره سلورم نمبر دا بعضی خلک تاسو به کتلی کنه دا اوبو چې سکی ما هو کتلی تاسو به یا کتلی یا نغی چې دا جام یا دا کټورې خلی ته ونی سی کنه یا ګلاس نو هغه اوبو سکه یا غړوت غړوت کوي که خیالم کړی کتلی مدي سوکه هغه چې دا اوبو سکی او ناشنا په سمت د کتاب لیکلم دی ښا داسې غړ غړ आवाजونه کوي دا غرنګي आवाजونه په بوبس کلو کې نه کوي بلکې وو بسنګ اس کله څنګه چې سړی چیس کی دا کتاب لیکلی دی بلکې چوز کر پینا چاہیے څنګه داسې په بهترین انداز باندې بس کې چې هغه دغه در نو نشي غټ غټ پکې نه شي بلکې داسې اس کا څنګه چې سړی چیس کی بالکل هم داسې نه ښا او چې هغه आवाज زر نه پکې جوړ نشي صحیح شو. شپږم نمبر د ابو د سکلو ادب دادې چې کم لوخی کې تو بس کې هغه کې ګلاس سه او کې جام دی په دې کې به تاسو سه اخلي رخ لینا څنګه چې ماشومان بازي ټیم کوي کنه ګلاس خو ته ونی سي دن په کې سام اخلي دن په کې سه اخلي مو رخ لیم پکې ګلاس او جام کې به هیڅ کله سه نه به پکې او با سه نه به پکې اخلي صحیح ده سه به پکې نه اخلي. ورپسې ګوره چې دا کم ادب تقریبا په سلورم نمبر ادب کې مونږ دا ویلې چې په دریو ساګانو باندې وبس کې چې کله ته په دریو ساګانو باندې وبس کې د دریو ساګانو مطلب دا دی مثال یو
سابانی دی اسکلی ساتا وام غستا سا دی پریم پودا پا دویم کم پا دریم کم چکل تا پا دری و ساگانو باندی او بس که نو بیا با تا تا دا گلاس که دا سا آغسو یا دا سا پری خودو ضرورت نرا دی سایی دا کنم پر پسی کم برده ادب دا او بو دا بوتل باندی او بس کل ندی بازی خلق دا بوتل راوالی داری که پلی دونی سی دام دا ادب و خلاف دی خان بوتل نه ډایرک اوبس کل دام د آداب خلاف دی او ورسره یو غټ لوخې دی د اوبو مثال جگ پروت دی جگ ورسره ګلاس هم پروت دی او ته دا جگ راواخلې او په سر باندې راواړې او اوبس کې دی دا د آداب خلاف دی د غټ لوخې نه به ډایرک په خوله باندې اوبه نسکي او ورسره که چېرته بوتل پروت دی خو د بوتل نه هم ډایرک اوبه نسکي بلکې په سر باندې به اسکي ګلاس باندې به اچو بیا به اسکي صحیح شو د غټ لوخې نه به ډایرک اوبه نسکي او د بوتل نه به اوبه نسکي او ورپسې د بوتل نه د اوبو څکلو مطلب دا چې د بوتل په خوله باندې به اوبه نسکي ها دا نه چې بوتل کې اوبه پرتې اوبه هم نسکي د بوتل نفي نه ده بلکې د څه په خوله باندې به دې نسکي اتم نمبر دی د اوبو څکلو په دوران کې به خندا نه کوي خندې را خندې به نه صحیح شو او پسې نه هم نمبر دی چې په دې کې لږ اختلافات هم شته دی چې کله دې روټۍ وخوړله د روټۍ نه بعد ډایرک اوبه مسکي صحیح ده کنه خو خیر دا خو یو داسې خبره ده چې نن سبا ډېر عام هم ده او چې څوک اوبه ونس کې بیا هغه روټۍ ښکته ځي نه خو زه خیر تاسو یو خیال ساتئ ادب دي که نه د ادبو به خیال ساتو نهم نمبر ادب دا دی چې تاسو به څه کوئ د روټۍ نه بعد به ډایرک اوبه نسکئ ها لهذا د اوبو د څکلو څو ادب دي نه ادب دي ها بیا درته یو ځل ویم دا اوس یادول هم دي ګورئ ها دا تفصیل پکې ځکه کومه چې تاسو بیا پوه شئ چې تاسو پته ولګېږي چې د دې ادب مطلب څه دی ګوره اوس یار تاسو درځر ویم چې تاسو سیا چې دان سره نوٹ کوئ ښه اول نمبر ادب دی د اوبو د څکلو په ناس باندې او بسکل دویم دی لوخې په خیل اس باندې نیول دا ګوره آسان دی دا به یادوي ښه ده به سبا زورم او دریم نمبر دی چې کله وبس کې د اوبو ته به ګورې څلورم په دریو ساګانو باندې به وبس کې او پنځم نمبر په دې اوبو کې به غټ غټ نه کې ښه په دا یو آسان لفظ دی غټ غټ به کې نه کې صحیح شو او شپږم نمبر دی بس لوخی کی بسا نہ اخلی رخلی ها کوکی مو کی بم نہ ورکه صاحب بم کی نہ اخلی او وم نمبر دے د غټ لوخی یا بوتل نه بډاری کوخل باندې وبنس کی او اتم نمبر د اوبو سکلو په دوران کې بخاندانه کې خبرې اترې بنه کې او نهم نمبر د روټین بعد بډاری کو وبنس کی صحیح شو الله رب العزت دې عمل کول توفیق راکې دا د اوبو سکلو آداب ان شاء الله العظیم سبب د تاسو نظر اورم بیا بقینه پس روټی آداب ورپسې شروع کوو بیا ورپسې د مسجد او د بیت الخلا دې سمره آداب عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني.